شمکه زما خبر ورا توس د دې کور خزه د پلار کور کی میل منی پوښوي ته به دې کور کی اوسه دیکھے گلی بس چیه و خبره مونه کی د بابا په کور کی میل منو اوسا په دې کور کی زما هیڅ هیڅ نشتا او زه غواړم چې د خپل بابا په کور کې یو ځل بیا مېلمنه شم. نه هېڅکله نه خاده کله مالي روپې مې څکما. هلکه خلک به داسې خاندي شي اصله بیا ورکړه شوي دي ټکه نه